السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دوستانو زیم تاسو روز به رحمت څنګه چې تاسو معلومه ده چې د لوی اختر د قربانۍ او ورځې دي او هر یو مسلمان هغه قرباني کوي بڑھ چر کر حصہ لی په قربانۍ کې نو د ډیرو خلکو په ذهن کې به دا سوال هم وي چې آیا موږ دا قرباني کوو هر کال د دې په قرآن او په حدیث کې ثبوت شته او که نه یا موږ اصل دا قرباني کوو نو تو قربانی په حواله سره ډیر زیات احادیث را نقل شوی دي صحابه کرامو نه تاسو ته مشهور دوه درې حدیثونه بیانوم حضرت عبدالله بن عمر رضی الله تعالی عنہ فرمایي چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم په مدینه منوره کې لس کال تیر کړل او لس کال یې مسلسل قربانی وکړل دویم نمبر باندې حضرت علی رضی الله تعالی عنہ فرمایي چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم ما ته وفرمایل چې اے علی زستار طرف نه قربانی کوم او بل یو حدیث مبارک کې ابن البراء رضی الله تعالی عنہ فرمایي چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم اول ځل چې کله په مدینه منوره کې د اختر مونږ وکړو د اختر په خطبه کې دا وفرمایل چې موږ په اول ځل باندې د اختر مونږ کوو او کله چې موږ واپس لاړ شو نو بیا موږ د الله جل شانه په لار کې قربانی کوو یعنی جانور به ذبح کوو نو ډیر زیات احادیث په دې باندې راغلي دي او په بخاری شریف کې مسته مسلم شریف کې مسته نو ټول مسلمانان په چا باندې د قربانی کې کوشش وکړي دا په کال کې یو ورځ راځي او د حضرت ابراهیم علیه السلام سنت دی او دا غن رسته بیا تمام انبیا چې څومره ډیر شوی دا ټول دا سنت ادا کړی دي او زموږ د خوب نبی حضرت محمد صلی الله علیه وسلم سنت هم دی نو لہذا کوشش وکړي چې په دوه باندې مسلم کې یو وکړي په کور کې بل فرض څلور کسان دي او څلور واړه زکات نصاب تر رسیدلی دي زکات به فرض دي نو بیا څلور واړه باندې قرباني کیږي په درې درې رسیدلی په درېو باندې کیږي او درې نه یو نو په یو باندې هم کیږي ضروري نه دي تاسو په یو نیم لاکو په دوه کې باندې کټ وي والد خپل وس مطابق د خپل استطاعت مطابق تاسو څومره استطاعت دي څومره تاسو وسی دا مطابق تاسو قرباني وکړئ خو کوشش وکړئ چې خوشاله خمال والے تګړي دا په کال کې یو ورځ دا مونږ کله دکاندار د ورشو کپڑے کو نه غته ټول نخې کپڑے راواله یا د تلور پیزار لو چپلې لو غته ټول نخې چپلې راواله دا شانت چې مونږ د قربانی کو په دې کې مونږ لاړ شو دا کوم میلې یا منډای د مونږ ورزو چې د مونږ ټول د خ جانور انتخاب وکړو الله تعالی د زمون استاد د قربانی راخ خپل دلبار کې قبول او منزوري جزاكم الله خير